دریم ناحق قتل. دا ګوره هغه ده چې دا انسان هلاک کی او دا حادثه بلوز دی پولیس لین کې ناحق قتل دی. ټول الله ته ولاړو او جومات کې څوک مسلمان له دویمه د ازمري زړه ورکو هغه ته وایي ته جومات پرېږده هغه ته صرف دا وایي د قرآن مجید دا پاڼه لږه وشلوه. یقینو که چې د هغه پړه کې ذرې برابر ایمان یا بنه کي دا د مسلمان کار نه دی. ته ورځه بېګناه مسلمانان په سیکړو باندې خلک وجنه او په جومات کې هغه امام صاحب هم پکې شهید شوی. ډېر ښه خلک پکې زموږ د علاقې دلته کې دغه عرفان ایس ایچ او هغه پکې شهید شوی. دا ناحق قتلونه دي. ګوره دا لوی جرم دی. د دې ټولو به تپوس کېږي. د انصاف وروسته په هغې باندې راغله د هغې پوره وتېره شوه. الله وله د شهادت لویه مرتبه ورکړه. خو چې کله تا نه د دې تپوس کېږي د دې ټولو قتل الزام پتا راځي یوازې هغه سړي نه چې کم ځان والوزولو نه په دې کې چې کم ملوث دی چا راوستی دی چا پکې پیسې اخیستې دې ځای ته څنګه رسېدلی دی دا ټول په دې کې ملوث دی. رب به د دې نه تپوس کوي او په ژوند کې به داسې سزاګانې ورکړي چې دوی به مرګ غواړي الله به وله مرګ نه ورکړي. واړه واړه بچي مې یتیمانان کړل. وړوکي بچي ترې نه پاتې شوي. ډېر پکې داسې وو ډېر پکې نوجوانان داسې وو. هغه یو هلک ډېر ښکلی هلک و په دې الارج ګیټ کې هغه یو کس له انټرویو ورکوله وی ما ته دعا کوي چې زه مړ نه شم. وی که زه مړ شم وی زما مور به مړه شي. وی زه د شپږو خویندو یو ورور یم. وی زه ډېر په منتونو باندې هغې او په ډېر په دعاګانو رالوی کړی لکه داسې پکې ډېر بېګناه خلک تللی دي. نو ناحق قتل دا د انسان دپاره مهلکه ده. څلورم نمبر حضور پاک وی کم سړی سود خوري وی دا د سړی هلاکۍ ژوند یې هلاکوي په زندګۍ کې به هم بې سکوني آخرت کې هم د لپاره سخت عذاب دی. پنځم نمبر د یتیم مال خوړل. دا ظلمونه زموږ په معاشره کې شروع دي. کله چې رور وفات شي بل لور به راپاس وي دا بچي وله د کور وشړه بس دی پلار یې لاړو د دې ځای په دې کې نشته. مخکې ورځ هم داسې یو حادثه شوی وه. یو ماشوم ولاړو د پلار قبر ته یې ولې جاړې وي یاره پلار مې وفات شو وي ترونو د کور وشړلم. وی مونږ یې د کوره بار کړو وي زموږ څه نشته په کار دا دی کور نه شړل پرېږده چې یو تر کې دومره غیرت راغلی وی راپاڅېدلی د دې په سر دې لاس ایښی وی خرچه دې برداشت کړی دا خو هم ستا د ورور بچي هم ستا بچي شو. دنیاداري دومره حد ته رسېدلې ده چې هغې کې بلکل تمیز ختم شوی دی چې یاره دا رور دی که دا رشتهدار دی دا رواره دی دا خورای دا تمیز خلکو بلکل ختم کړی دی. صرف دا پیژني چې پیسه وګټه پیسه څه به پکې چېرته به وړې څه خو به ځان له آخرت دپاره هم جمع کړې که نه صرف دا دنیاداري ده د کوره بهر وځې پته هم دې نه لګي ژوندی راځې که مړ راځې. څومره خلک په امیدونو باندې ووته واپس بلکل لا نه هغه کیسې ختم. لږ آخرت دپاره هم ذخیره جوړول پکار دي.